دیر په هنر د مچ وزر نه کلندر جوړوي علم جمال د انسان لره خپل زمره خولي خولي حافظانا بالا رہے عالم میں ہر سو دا عزت چې کم پټ کې دی هغه ورته تړي زه یو یو طالب علم نوم باخلم هغه دی راضي لال محمد چار سدا کے لیے 3000 روپے اور تیسرے کے لیے 2000 روپیہ احسان فرموشی بسنگوی چت بچے دو مقصد کے مطابق
لیکن آج اس میں سنت کے بجائے سود کا نظام قائم ہے, اور صرف اتنا ہی نہیں, اگر کوئی میں بطن سود کے خلاف نعرہ لگاتا ہے تو تن کا عددار سمجھا جاتا ہے اور سور خور میں بطن شمار کی جاتا ہے. اگر کوئی عالم رشوت اور شراب نوش کے خلاف تحریک قائم کرتا ہے تو تن کا عددار سمجھا جاتا ہے اور سود خور اور شراب نوش میں بطن شمار کی جاتا ہے. اللہ, یہ کیا ماجرا ہے کہ ہمارے اچھے بھی برے بن جاتے ہیں اور ان کے برے بھی اچھے بن جاتے ہیں. اے رب ہم کیا کریں, ہم آپ بھی کرتے ہیں تو جاتے ہیں بدنام, ہم آپ بھی کرتے ہیں تو جاتے ہیں بدنام, اور وہ قتل بھی کرتے ہیں تو چرچا نہیں ہوتا. معزز سامعین, آج بھی اگر ہم کوئی مفاد کو ذاتی مفاد پر ترجیح دیں, نماز کی خوشبو سے فضا معطر کر دیں, تادم مر قرآن کے ورد اور تعلیم لازم کر دیں, تو پھر انشاءاللہ دن دور نہیں کہ ہمارے خدا داد مملکت مضبوط اور مستحکم بن جائے گی, کہ مخالفین اسلام کی کوششیں ایسے کوئی نقصان نہ پہنچا سکے گے بلکہ اسے ٹکرا کر پاش پاش ہو گئے. ہم تو مر جائیں گے اے ارض وطن, ہم تو مر جائیں گے اے ارض وطن, تو کو رہنا ہے قیامت کے سر ہونے تک. علمون الکتاب بما کنتم تدرسون, صدق اللہ العظیم. وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم, او کما قال علیہ السلام. علم کمال لے دقترون سمندر جڑوی, علم کمال لے دقترون سمندر جڑوی, ڈیر پہنر دمچ وزر نہ کلندر جڑوی, علم جمال لے د انسان لرخ کلا ور کوی, علم جمال لے د انسان لرخ کلا ور کوی, ہغه گوہر دے چ غلام نہ سکندر جڑوی. دغونڈی خاغلی استرا مشرا لر لر نراغلو درنو ملمنو, قابل احترام استاذانو او زمام سفر ملگرو, د هر سنمخ کی در تزد استر لار خود خوک پیغمبر پزڑ پور توفہ اڑان دکوم, او اغدا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. قدر مند ملمنو, ننچ مات پدی مبارک محفل کی پکوم موسود خبر کول مو کرا کڑے شوی دا داغی دا سر ٹکی رے دا انسان پجون باندی دا علم و دا تعلیم اثر. قدر مند ملمنو, دا دنیا دا تزادو مجموعہ دا, دل تک اوچتوالے شتا نو کتوالے ہمشتا, کس پرلے شتا نو خزان ہمشتا, کہ گل شتا نو ازوی ہمشتا, کہ مسلمان شتا نو کافر ہمشتا, او کہ علم شتا نو جہل ہمشتا. خود کائنات دا پارا دا علم وجود ضروری رے, دا علماء وجود ضروری رے, زکچ اللہ جل شانو کل دا کائنات ابتدا کوی نو سیدنا آدم علیہ السلام تے وجود ورکڑو, دنیا تا درات لو سر دا علم آدم الاسماء کل اعزاز ورکڑو, اور دا نور علم نے سرفراز کو بے اقبل محبوب محمد مصطفیٰ آخری نبی آخری امت ترا لی گی. نبی علیہ السلام پدا سی حالت کی دنیا ترازی چکل دنیا دا بربریت پا تیارو کی غرقاب ہوا, جہالت وہ حیوانیت وہ دا علم نام و نشان نہ ہو, دزم کی لمن دوینو نہ رنگ بنگ ہوا. نو نبی علیہ السلام دا علم نور سر دنیا تراغے دا انما ابو اس تو معلم نارے پر تکڑا, نو امت دا رب زدن علم تعلیم ہم ورکڑو, او امت دا طلب العلم فریضت علی کل مسلم پیغام ہم ورکڑو. قدر مند ملمنو, کمون دا قرآن مطالعہ کرو نو دا خبر واضح دا چی دا علم او اسلام لمن یو دا, دا علم او عمل لار یو دا, زکہ چی اللہ جل شانو دا وحی پڑھن بے آیات کی دا غار حرا پتنہائے کی یو عامی نبی چی دا قلم دا فن نو واقف نو پدا سی وطن کی چی دا علم اونر عام نو مدرسی نوی نو دا اسمان و دزمہ کی رابطہ قائمی کی, جبرائیل امین رازی وحی روڑی خطاب کوی اے نبی اقرا دا عبادت حکم نشتا, دا علم حکم دے, دا سجدی حکم نشتا, دا علم حکم دے, دا رکو حکم نشتا, دا قرات و دا علم حکم دے. آغا علم چی دا انسان پسڑ باندے اثر کوی, دا انسان تسکیہ کوی, دا انسان پا جون باندے اثر کوی, دا انسان زڑا صفا کوی. یو علم اومل کتاب ہوئی زکیہم, چی دا علم پا ذریعہ نبی دا امتیانو تسکیہ کوی. قرآن گویا دے قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون, چاہے عالمان و جاہلان برابری دیشی؟ نا نا, اس کلام نا عالمان و جاہلان نشی برابری دے. آغا علم چی پا امت کی نوی جذبہ نوی اعتماد نوی خوشحالی پیدا کوی, او ہم دا علم دا قبلا نن مڑا زلون را جوندی شو, او ہم دا علم دا وجنن ٹول خلق عالمان تا لاس پنا مو لار دی. زکر شاعر وائی دا چی خلق نن ما تا ٹول پا احترام و لار دی, دا چی خلق نن ما تا ٹول پا احترام و لار دی. ما دا بدن خولی توی کڑی ما تعلیم کڑے دے, ما دا بدن خولی توی کڑی ما تعلیم کڑے دے. قدرمند ملمنو, تاریخ پا دی خبر گوا دے
کہ اسلام د علم اہمیت پخکار الفاظ کی بیان کرے رہے نو بل طرف دے دری مقصد ہم بیان کرے رہے او بل طرف دے مقصد ہم بیان کرے رہے ولیکن کونو ربانین بما کنتم تعلمون الکتاب شد علم مطلب در رب لا یزال سر تعلق دے او کل شد انما یخش اللہ الفاظ روڑل شد علم مطلب دا اللہ یرد خو بیا ہم باز خلقو دا دینی علم پل من دا غول گولو دینی علم تا شپکو قتل دینی علم تا دا پیسیو دا ہنر نمور کرو خو زنن دا علم و دا علمانو پا دا تاریخ پا بنیار دا خبر پڑا کا اعلان کہوں چنا نا علم دا پیسی نم نرے علم دا ہنر نم نرے بلکہ علم خود نبی دا وراثت نم دے علم دا پیغام نبوت نم دے علم دا صدیق دا صداقت نم دے علم دا عمر فاروق دا عدالت نم دے علم دا عثمان غنی دا سخاوت نم دے علم دا علی دا جرت نم دے ہاں ہاں دا علم تاریخ گورا علم دا امام ابو حنیفہ دا فقاہت نم دے علم دا امام مالک دا جرت نم دے علم دا امام شافعی دا الہیت نم دے علم دا امام احمد بن حنبل دا استقامت نم دے علم دا شاہ ولی اللہ دا بصیرت نم دے علم دا شیخ الہند غیرت نم دے داد ټول مبارک شاه عظیم خوشالی داد ټول مبارک شاه د حافظانو څخه ایسته دستر بند دا د حافظانو څخه ایسته دستر بند دا عظیم خوشالی داد ټول مبارک شاه عظیم خوشالی داد ټول مبارک شاه د خدای وریږي وریږي رحمتونه زکه خوشاله خوشال د خلکو زړونه د خدای وریږي وریږي رحمتونه زکه خوشاله خوشال د خلکو زړونه زکه خوشال د خلکو زړونه د فاضلانو په سرو سپینه پګړی دا د فاضلانو په سرو سپینه پګړی دا عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه د حافظانو څخه ایسته دستر بند دا د حافظانو څخه ایسته دستر بند دا عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه و د پاک نبی نبی د باغلانا د سمر خلی خلی حافظانا و د پاک نبی نبی د باغلانا د سمر خلی خلی حافظانا د سمر خلی حافظانا او پمګو تاسو د الله مهرباني دا پمګو تاسو د الله مهرباني دا عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه د حافظانو څخه ایسته دستر بند دا د حافظانو څخه ایسته دستر بند دا عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه کلی مجلس مجلس د خلی دین دے د خدای پنه مجلس مجلس د خل دین دے د خدای پنیز جر بہترین دے د خدای پنیز جر بہترین دے سوک چرا غلی دا غوی خوش قسمت دا سوک چرا غلی دا غوی خوش قسمت دا عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه عظیم خوشالی دا د ټولو مبارک شاه
د حافظانو څخه ښایسته د سر بندي دا د حافظانو څخه ښایسته د سر بندي دا عظیمه خوشحالي دا د ټولو مبارک شه عظیمه خوشحالي دا د ټولو مبارک شه څوک چې د دین ګړي خدمتونه ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام کس طرح کے فیصلے ہیں جن کی تو تمہید ہے زوف شاہ تیری جبی پر طالع امید ہے مطلع تجدید میں روشن ہلال عید ہے آفتاب عصر لایا تیری عظمت کا فیا مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام ندو و دیوبند کا تو مجمع البحرین ہے دین حق کی سر بلندی تیرا نسب العین ہے تیرے دامن میں سمایا تو شے کونین ہے عزمے میں خانے یسرب لبالب تیرا جام مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام حوصلے عالی تیرے بے باک ہے تیری غنا وسعت ظرفیہ تیری یا سمندر کی ادا اسلحہ ثابت تیری ورفعہ تیری فی سما عاشقان دین کا یہ کارواں تیز گام مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام مرحبا اے جامعہ عثمانیہ تجھ پر سلام مشک و عنبر میرے چاہتے راز لالے لطف عام رشک روئے شمس ہے تیرا جلال اتمام شوخی امواج یا پابند حسن انتظام قوت جمعیت افکار سے تجھ کو دوام
مرحبا اے جہاں میں آ عثمانیات تجھ پر سلام تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام مرحبا اے جامع عثمانیات تجھ پر سلام افتخار فیض قرآن ہے غلام اللہ سے بحر حکمت شیخ عبد الحق کی دانشگاہ سے رونقی افتاح فرید العصر عالی جان سے جرمٹ اسلاف سے مربوط ہے جو اعتراف مرحبا اے جامع عثمانیات تجھ پر سلام تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام مرحبا اے جامع عثمانیات تجھ پر سلام اس چمن کی ہر کلی خوش رنگ خوشبودار ہے حق کے خاطر پھول باطل کے لیے تلوار ہے بلبلانے گلستا سے رنگ لالا زار ہے زمزمے تسبیح کے یا گونجتے ہیں صبح و شام مرحبا اے جامع عثمانیات تجھ پر سلام تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام مرحبا اے جامع عثمانیات تجھ پر سلام تیرے قامت ظلمتوں میں صورت مینار ہے مادر علمی سراپا پر تو انوار ہے جان سے محبوب تیرا درو دیوار ہے تیرے ذیلی عاطف لطفی پہ قدرت کا انعام مرحبا اے جامع عثمانیات تجھ پر سلام تا ابد بالا رہے عالم میں ہر سو تیرا نام مرحبا اے جامع عثمانیات تجھ پر سلام بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر Thank you.
طالب علم نوم باخل مغد رازی او داغی بدستر بندی کی گی طلباء کرام بداسی پدی طرف مانے رازی جی ادری دو کوشش مک گوئی کینے جی داما خامہ حضرات کینے دا موبائل والا کینے مجمع جوڑ والے کم حضرات تھی دا چکم مرگری ولاڑ دی دی کے نہ وہی جی واجد اللہ شاہد رضا خیبر ایجنسی عمر فاروق امین اللہ مردان محمد ساجد اکبر محمد اکبر پشاور محمد عثمان شاہ سائر شاہ نوشہرہ محمد جنید بحر الحکیم بنیر
عاشق الرحمن احمد زئی نوشہرہ، احمد سعید ذاکر اللہ کوہاٹ، احسن قاری حافظ عبد الصمد سوابی، مطہرون عبد الغفار پشاور، عمیر خان زبیر خان ممند ایجنسی، محمد حسن اسلام محمد اسلام پشاور، مبشر احمد رحمان اللہ اسماعیل خان بن خستبول، محمد رحیم جان محمد، عتیق اللہ شاہ بن ظفر علی شاہ مردان، حیدر علی فقیر محمد پشاور، سید انور شاہ بن شاہ سید احمد جان چارسدہ، محمد خبیب سراج الحق چارسدہ، صدام حسین ذبیح اللہ لنڈی کوتل، عمر احمد نثار احمد پشاور، کرامت اللہ شمس الدین باجوڑ ایجنسی، محمد عمر محمد عارف پشاور، محمد عثمان محمد رحیم خیبر ایجنسی، وقاص احمد عزیز الغفار مانسیرا، عادل احمد رحمت یونس مانسیرا، حبیب اللہ فضل سبحان پشاور، کاشف قمر سید نور نوشہرہ، داؤد شاہ سید ابراہیم شاہ پشاور، عنایت اللہ شاہ ظفر علی شاہ مردان، قاسم جان انعام الحق پشاور، توصیف زمان خیر زمان پشاور، عصمت اللہ شاہ اعظم خان پشاور، وکیل احمد علی احمد پشاور، گوہر زمان فقیر زمان مانسیرا، عبید اللہ عبد المنان نوشہرہ، کریم اللہ سپنگل پشاور، نور محمد بن قاری بدیع الزمان نوشہرہ، زین العابدین محمد عارف نوشہرہ، عبد الوہاب حاجی ایاز علی خان نوشہرہ، عبداللہ نواز بن قاری عرب نواز پشاور، مصطفیٰ کمال لال محمد چارسدہ، میاں عبدالعزیز ملک سید میاں ممد ایجنسی، محمد عباس محمد شعیب دیر، محمد عباس ابراہیم خان پشاور، امیر محمد امیر جان خیبر ایجنسی، سدیس خان امین خان خیبر ایجنسی، محمد بلال محمد فیاض مانسیرا، محمد عمر بن قاری بدیع الزمان نوشہرہ، بن سراج الحق محمد عباس بن ابریشم خان، عمیر خان بن زبیر خان، عمر فاروق بن امین اللہ، داؤد شاہ بن سید ابراہیم شاہ، محمد عباس بن محمد شعیب، یہ طلبات جو رات مقابلے میں شریک تھے، ان میں جو
تیسری پوزیشن حاصل کی ہے عتیق اللہ بن ظفر علی شاہ نے، اس نے 273 نمبر حاصل کر کے 300 میں سے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے۔ دوسرے نمبر پر ہیں محمد عباس بن محمد شعیب، اس نے 274 نمبر حاصل کر کے مقابلے میں دوسری پوزیشن حاصل کی ہے، جبکہ داؤد شاہ بن سید ابراہیم شاہ نے 293 نمبر حاصل کر کے پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ جامعہ عثمانیہ کے عثمانیہ ویلفیئر ٹرسٹ کی جانب سے ان کو یادگار شیٹ سے نوازا جا رہا ہے، ایسا ہی جامعہ کی جانب سے شعبہ حفظ کی جانب سے ان کو جو پہلی پوزیشن جس طالب علم کا ہے اس کو 5000 روپیہ، جبکہ دوسری پوزیشن والے کے لیے 3000 روپے اور تیسرے کے لیے 2000 روپیہ۔ ان کے علاوہ ہمارے شعبہ حفظ کے قاری صاحب ہیں مولانا قاری حمد اللہ صاحب، انہوں نے بھی اپنی جانب سے ان تمام پوزیشن کو تینوں کو انعامات کا اعلان کیا ہے اور انعامات دیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو روشن مستقبل سے نوازے اور جو محنتیں ان کی ہو گئی ہیں اللہ تعالیٰ اس میں برکتیں ڈالیں۔ میں اس موقع پر جامعہ کی جانب سے ان تمام سرپرستان کو دلی طور پر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ ان کے بچوں کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی اس عظیم دولت سے نوازا۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ محمد عباس بن محمد شعیب 274 نمبر حاصل کر کے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے، حضرت مفتی صاحب کے ہاتھوں سے انعام وصول کر رہے ہیں۔ عتیق اللہ بن ظفر علی شاہ 273 نمبر حاصل کر کے تیسری پوزیشن حاصل کی ہے۔ اب بانی جامعہ حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم العلی آپ سے خطاب فرمائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک اکل حمد ولا حلمک بعد علمک، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد والیہ وصحبہ من الازل الى الابد علی ما تعلق به علم اللہ عز و جل، اما بعد۔ قدردان و عزت مند و علماء کرام و ہوگو طالب علمان و رونو اور دو شعبہ حفظ فراغت حاصل ان کو بچو اقربا و رشتہ داران و مل منو، دو شعبہ حفظ انتظامیہ دا طرف نہ ماتا دا وینا دا چھ خبر پختو کی اکڑلش۔ الحمدللہ دے نمخ کے استاذ و مخ کے برخوردار احسان الرحمن دا موضوع و دا ماحول مطابق سو خبریں اکڑلی، دا محفل او دا ماحول بذات خود یہ علوی نصیحت ہے علوی واز تھی زمادہ یقین دے چھے کم خلق تاسو نو مدرسی دے چار دیوارے ترا دند شیوی ہو پدی جماعت پدی حال کی ناس کے او خپل دے بشمان بچو تا حالت گورائی نو تا اخپل ایو وی نصیحت او لی وعظ دے دا حق بچی دی چھے دو درے کالا مخ کے یا درے کالا گنی دو کالا مخ کے منگ تا تاسو پیاؤ
داسې حالت کې راکړیو چې دې د قرآن ناظره په مشکل سره ویلې شله. دی هغه وخت کې اخپل پاغا تتلی زبان باندې تلفظ باندې پروب قادر نه و. او نن الحمدللہ تاسو د دې ماشومانو حالاتو ته ګورئ چې نن دا د رب کائنات په کرم او مهربانۍ سره دې حیثیت ته ورسېدل چې زمن قاری عبدالغفور صاحب وایي چې د دې کمو بچو مقابله ګټلې ده، نو دا بچی د مدرسې په سطح نه، د صوبې په سطح نه، ملکی سطح نه، بلکې دا د بین الاقوامی مقابلې کې د شرکت لپاره اهل قاری صاحب وایي. او قاری صاحب هغه ممتحن دی چې کله رابطه عالم اسلامی جدی تا د دنیا نه ماشومان راغونډی او د هغې نه د حفظ امتحان اخلي، نو هغه انتخاب د کراچۍ نواله تر خیبر او گلگیتا پوری حضرت مولانا قاری عبدالغفور صاحب په ذریعه سره رابطه عالم اسلامی کوي. یقینا د دې جایزې باندې زمن زړه خوشحالیږي چې هغه بچی تا پرون راکړیو او دی په ناظره باندې آگاه نو، او نن تا ته الحمدللہ هغه د عالمی مقابلو د پاره د شرکت اهل وګرځېدل. دا محض د الله کرم او زما د دې رفقای کارو د دې مرګرو د دې انتظامیې د هغې د جدوجهد او د محنت او د سعی برکت دی. تاسو د دې استادانو په دې زړونو کې د دې بچو د مینې ته وګورئ چې دومره ستا په زړه کې مینه نشتی. قاری صاحب نوم سر قاری حمدالله صاحب د حفظ یو استاد دی، غریب عاجز فقیر سړی دی، زمونږ د مدرسو تنهاګانې تاسو ته معلومې معمولی هغه مولیانو په اصطلاح کې ورته قوت لا یموت وی، غریب سړی دی، عاجز سړی دی، لیکن تاسو قتل اخپل د هغه عاجزۍ او د فقیرۍ په هغه توخه کې د بچو د پاره لفافه د انعام د بنده کړې ده او دې بچو ته یې ورکړل. دا د دې استاد په زړه کې د دې بچو یو محبت دی چې د نسبی پلار نه د روحاني پلار په دې بچو باندې څومره خوشحالیږي. دې به که د تپوسو کې دا به خپل میاشتې په هغه همدادۍ کې چې واخلي تنخواه کې به هم د کور کر کې به د دکاندارانو قرضدارې دی، غریب معمولي تنخواه دلته دومره خو نه وي، لیکن د بیا خپل د حلال رزق نه یو سو د محبت او د عقیدت پیرزونې دپاره خپل بچو ته انعام ورکوي. دا دومره مینه او دومره محبت دی د دې په دې زړونو کې د بچو. ماته احساس دی که دا مربی چرته یو بچی ته داسې د غصې په نظر باندې ګڼي ګوري تا هم نه برداشت کوي، سپیړه خو لا پرېږدي دا د ګل گزارو په دې بچی باندې ته نه برداشت کوي، لیکن سره د دې نه چې زمونږ په دې استادانو باندې دا پابندي چې ماشوم ته به غصې نه کوي، ماشوم ته به سپکې سپورې نه وایي، ماشوم به وهې نه، ماشوم باندې به سختی نه وي، لیکن د هغې باوجود دا استاد څومره د دې بچي تربیت کوي او کومو مشکلاتو نه وځي دا سبه مخکې
ٹکشلا کیدے شتا سکا ددی بدل نشتے تا سکا ددی ہگا تا ندری کوری تصور نکی گی خوزما رب سے دے قراولا دے حفاظ اللہ کم گریڈ مقرر کرے دے او کم انعام والے ورکی چ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ خدا امت دا وی آئی پی بفیرس کی والے نوم لکھلے دے زما ایمان دے عقیدہ دا چ دا زندگی او قیمتی سرمایہ دا اللہ دے ما او دا استاذان او دا خدام او دا مرگری ٹول پدے میدان کے ہمیشہ دا پارا قبول لری تد من رسو محنت تس ولول اداری کا تیری ول یونیورسٹو تو بتری اسکولوں پروگرام بہ کا تیری الحمد للہ دی پروگرام تو ہم گورائی اخی کے چسوی او دے کے گورائی چسدی دائیو امتیازی فرق تھے زمن د دینی ادارو او دی اسری ادارو تر منزا من دانو یو چې زمن گا اسری ادارې دی تدی بچے نه دی الحمدللہ زیدی خو چې داغه د ایمان او د عقیدې او د اسلامي تشخص سودا و نشي په معاشره دا خوښته بهرحال تاسو ته په دې موضوع باندې نور تقریر نکوم ځکه زمنګ د مرګرو اراده دا و چې دا یولس بجې پورې د پروګرام پای تکمیل ته ورسی تاسو د بچو بل دویمه شعبه هغه سبحانه چلډن اکیډمی ده چې اتم کې بچې داخليږي وم نصاب کے داغن امتحان اغستے کی گی اتم کے دا بچے داخلی گی نہ پیخور بورڈ نہ دے لسم ہو دو لسم گئی ہو دو افاق سلور درجے دے دو لسم پوری ہوئی الحمدللہ تدیر و مشورو دے استخارون رستو سگنی کال کے جامع عثمانیات د سکول د شعبے نمخ کے کالج تو ہم لاس واچاؤ ویچیسی جامع عثمانیتا عثمانیہ پوسٹ گریجویٹ کالج این او سی ورکڑے دا او داغے افیلیشن منگ پہ خور یونیورسٹی سرا کڑے دے سگنی کال کے با بی ایس پروگرام منگ شروع کو چھ دا بچی پنزم درجے تزمنگ زی نو دی با سلور کالو کی دور حدیث ترسی او سلور کالو کی با دی دا پیخور یونیورسٹی نا دی ریگولر ڈگری دا بی ایس واخلی گو کمنگا یو ایزی روٹ نن سبا آغستے دے اسلامک سٹیڈیز کلمخ کی تا زمان پدے میدان کی آئی ٹی کے ہاں بی ایس تا ارادہ دا چھے دا فرسٹ ایئر نبدا غی ترتیب ورکو دارنگ دے اکنامکس پا حوالے باندے پولیٹیکل سائنس په حوالے باندې درې سلورو شعبو ته به موږ په مشورې باندې لاس اچو او بیا مخکې ته زمنګ دې بچو ته نور یو دې میدان کې د اوسط خیال دی الحمدللہ تاسو کم بچی د قسمت ازمائی پاګې کې کولې شي مدې پیرې زمنګ 4 اپریل او 7 اپریل زیارت رز او بیا د اتوار رز دے دو ٹیسٹونو فرسٹ راؤنڈ او سیکنڈ راؤنڈ چ دے دا دو مقرر شوی دی لومبے مرحلہ کے او دویم کے امتحان بہ یو مرحلہ کے بچے حاضری گی دانے چ دواڑو کے حاضر شی کہ دواڑو کے بچے حاضر شو ہاں امتحان بکل ادم وی نو تو زیارت پر از حاضری دے شی او بیا دو اتوار پر از چار باندھی ہو او که چار باندې یو بچه راونرسی نو هغه ته د ست باندې هم موقع ده
پنزوس سیٹ دیا گئی کہ منگ سرا او آغا پنزوس سیٹو لپارا با انتخاب کو الحمدللہ دا صوبے دا گٹ گٹنا حقے دا پارا مراجعہ کی گی اور پسونو بچی الحمدللہ راضی خدا گے نبیا منگا دا خاص بچو دا انتخاب کو کتاسو کے دا دے شعبہ حفظ کی بچی دی تمنگ خدرے کالا دا قرآن سرس انگلش او میتھس او اردو دوم دے بچو تمنگ لولولی دی کہ دے شچ دی اخبر قسمت ازمائیو کی دی پکیوں سکسانو دی پر اس کالے صدر سلور منتخب شویو بل کالے منتخب شویو خودے دا ما سیوا چے کم بچی دی حقی الحمدللہ پا دے کہ کم رخا اخلی نو حقی دا پارا دا یو سنہری موقع دا البتہ دا میٹرک پاس طلباو دا پارا چے کم داخلے کی گی اگر انشاءاللہ دا ساتذہ میٹنگ کے آگے تاریخ کو متعین کی گی وڑو کے اختر نرس تو انشاءاللہ پاغے باندے دا تاریخ بد شوال پڑھو بنے ہفتہ کی تقریباً داغے متعین کی گی یہ سارا تھا سارا جو کم سے منگ دا حفظ قرآن یو مرکز کے پروگرام دے یو دلتا نے اگے تمنگ دار قرآن شعبہ حفظ الف ہوئی دے تو شعبہ حفظ با ہوئی دا چتا سو قتل دا ستر کسان و نتر کسان ستر کسان چشلل نو دا زمنگ آغا بچی دی چھے لس دولس بچی التنا گیارہ بچی دا التنا فارغ شوی دی و دا نور بچی دلتنا فارغ شوی دی چونکہ دا انگا دوارا زمنگ خپل شعبی دی التا دا دے داخلہ دا حفظ آغا منگا دا وڑو کی اختر نرس کو چھ دا فل ٹائم ورکی البتا دار القرآن پہ خور کی چھ مقامی بچی بھی دغی داخل ہوں 4 اپریل باندھے دا لہذا کم بچی ہائی کے قسمت ازمائی کئی یو سو سیٹوں آئی کہ منگا دے اپریل نہ اوپن کھڑی دی کہ دیشی چھ دے کے دے چھا بچے قبول شی سار نہ گرا زی ہو مزی گرل تخبل کور تزی ہو چونکہ تگ را تک ٹو نظام داغ سری ہو دل تال بتا چھو آخ لے مدل دے 24 گھنٹے دا بچے پاتی کی گی تا دا داخلے کم پراسس تے انشاءاللہ ہگے باندھے جزائی نو موقع والے دکھی دیش پدے موقع باندھے زستا سو دے بچو دا صلاحیتن دا ابیارائی پتور دا تحدیث نعمت باندھے یا نمونہ تاستا پیش کوما زما پلاس کے دا دے ان کتاب دے دی والے کی دی بزم عثمانیہ کی تقریریں بزم عثمانیہ کی تقریریں دا سلور جبو کی دی اردو عربی انگریزی و پختو ذکر زمان دا سوچتے چیو ملا فارغ کی گی مطلب کم از کم عام سڑی لے ضرورت محسوس ہو کہ عام نہیں ملا خو لازمان و فرض دی دلا چا سلور جبو سر دے دا دا مناسبت ہوئی پختو څنګه دا خود د مادری جو بدا چه ده د پختو سره د مناسبت نه دی بدا علاقه سره خپل خاندان سره برابر ته څنګه وساتي اردو دا یو ملکی جو بدا زمون نو د دې چې به ضرورت ته یو عالم د پارا هم دم را دی چې څومره د پختو ضرورت دی یو جدا چې دا بچي ملک سرکاری جبا دا دا ٹول ملک سر رابطا دا لہذا دی وجہ نا دا دی با ضرورت خام خادا تا پیخی گی درے ما جبا چھ سر دا دینا چھ تاسو بسوچ ہوئی چھ مدرسو کی بچرتا دا انگریزی نو مغستل جرمی خدا الحمدللہ دا جان عثمانی پا ماحول کے د بچی په تربیت کې د انګلش ضرورت هغه دمره دی څومره د پښتو دی هغه وجه دا ده چې اسلام نن د ګلوبل ویلج په حواله سره چواله د پوری دنیا ته دی او پیغام رسائی ضرورت دی نن خو نه دنیا ته چې په کوم طریقې باندې راغ سیب دا بچی په یو میز باندې ټوله دنیا ته تپرته وي او د مستقبل امیدونه د دې بچو نه وابسته دي دے بد عالم اسلام و دنیا گٹ گٹتا
پیغام رسائے او د دین د پاره بسنګه زی هغه د پاره سلورم درې مجبا د انګریزي ضرورت کوم محسوس سلورم مجبا عربی دا خو خامخا زمونږ د مذهب زمونږ د عقیده او زمونږ د قران او زمونږ د دین زمونږ د نصاب جبه ده چې دا مونږ نو زده کو نو نور بس زده کو الحمدلله دا د بچو په دې سلورو جبو کې هغه تقریرونه دي دې بچو کړی دی او بیا افرید په دې دوه بچو شه چې دا یو دوه بچی دي چې دی حافظ جمشید الله او مصباح الله او دواړه حافظ جمشید حافظ جمشید الله او دلاور حافظ جمشید الله او دلاور دا دوه طلبه دي د سادسی سادسی دي پګم درجه طلبانی تی بچی خپل پیو سوق سره د دې سلو د دې ټولو کال کې کم تقریرونه طلباو په دې سلو رجبو کې کړ دي هغه دا راغون کړی او په خولي کتاب یو دې نما ته چې دا کوم وخت کې دی راړ نما د دې په ابتدا کې یو دا یو سو الفاظ لیکل جماوی بزم عثمانیہ کے نو نہال بچوں کی یہ کاوش درخشاں مستقبل کی عکاسی ہے شاید اس میں ادبیت کی کوئی بڑی خوبی نہ مل سکے لیکن یوم سرورستان کے موقع پر اپنے اساتذہ اور سرپرستوں کے سامنے صلاحیتوں کے اظہار کے لیے کئی موتیاں ضرور ملیں گی ابھی سے جب یہ حوصلہ ہے تو اللہ تعالیٰ کے کرم سے قوی امید ہے کہ مستقبل کے رجال کار کی فراہمی کے لیے بزم عثمانیہ نرسری ثابت ہو وما ذالک علی اللہ بعزیز زمن ددی بچونا امیدوں نے دی ان شاء اللہ جو مستقبل کی ودی بمخا باندھے کار کئی یو شرطے چه دا بچی دو وفادارۍ مظاهره وکړي او د جامع عثمانیه سره خپل د علمي سفر د ابتدا نه واخله تر اخره پورې جاري او ساري وساتي ورنه بوټی چې یو ځل په یو ځای نال کې او درې میاشتې بل ځای نال کې او بل سیزن کې بل ځای ناست کې نو هغه مټکور شي هغه بیا د کار نه وي او چې ونه په ځای باندې زرغونه شي او په ځای ویل شي داغی بیا برکات داغی میوه ہوئی داغی سورے ہوں گی چھے کم طلبا دی چاہی دا وفادارہ مظاہرہ کی انشاءاللہ اس منگیو بلا فیصلہ کرے دا پل مجلس اعلیٰ کے دا منگ ممبران دے کے ناس دی مجلس تعلیمی کے ہاو دارنگی ورسرا ورسرا خپل پا مجلس شورا کے ہاں دا خبر دا کرے دا چھے منگ جامع عثمانیہ ان شاء اللہ مستقبل کے لیے پنجم جب اطلاع سے چون کے دے چاہ چائنیز جب دے یہ وجہ صدا منگ تدا احساس تھے جامع عثمانیہ تھا چد سی پیک پہ حوالے سرا سلو ہوں دے مدرستو اتنا حکال رستو استادا پیخور کے با کہ 50% نہیں نو 40% نہ کم اگر اسی دن کی دا چائنیز نہ کم نوی اور جس سنگ افغانیان دا ستاپ دے معاشرہ کی گل مل شیو دخ کرنگا بدا چائنیز قوم چھے نوے قوم دے او راضی او دا یو دا سے دا حسار دا چائنہ نراوزی او دے ملک تا دے سی پیک پا حوالے سر راضی غد پار ہر یو طبقہ بخپل خپل محنت کی اور جامع عثمانیہ د دینی پیغام د رسائے د پارا اور د دینی پیغام د رابطے د پارا د چائنیز جب ہم ضرورت محسوس ہے انشاءاللہ کی دیشی چائندہ د پارا بسرور کالو کی بس بزم عثمانیہ چکلا اخپل دا محنت اگر یہ معاشرے تب پیش گئی تو کہ دیش چدا دسلو رجب و پذیبانی پپینزو جبو کی بیا شائع کی ولی دا ضرورت پدا بچو لمنگا محسوس ہو
دا ټول کارونه چې کیږي زما قدردان مسلمانانو ورونو الحمدللہ د حکومت اس وسایل دی کی نوی نہ تو حکومتونه د مدرسو جوړول چروانی نه شکر کوا به کوری شخ استاد خیر نمی سری خودی اوساتی وی چروان دی نه کی کنا تا شکر کوا تا در سره ډیر وی احسان دی چروانی دی نه مسئلے درته د جوړې الحمدللہ بدی اکل زمن ملک خمل کته په نور ملکونو کې مسئلے بدل ته جوړې تا زمن ملک یقینا قابل تحسین دے سعودی کو نمل کے چھے اسلام کے خداران یہ تو خود مدرسی نمل تواق چھے جیل دا دی رسی کن رسی تا زمان ملک دے الحمدللہ پدی کے من دا سمر اتمینان سرکار کھو گو کو حکومت منگتا دا مالی وسائل نمن قبلی و نمنگتا ضرورتی بھی خدا اخلاقی رویہ دا مدرسو سرا او دارنگ دے دین دے کار سرا کہ دعوت و تبلیغ دے کہ مدارس دی کہ خانقائی نظام دے تی کہ دا کلاو اجازت ور کولو سر دے دین دے پارا چہ دا اسلام پر نوم دا ملک حاصل شوے دے الحمدللہ دے کہ دا دے کار جا دا دا دے ملک یا احسان دے پر دے ٹولو باندے پر دے ٹول امت مسلمہ باندے دا بتا تا حل دے دے قدر ورشی چہ کلتا بار دنیا کی اگر دے الحمدللہ بگ بدی ملک چدا محنت کی گی دو حکومت خود دگا دا من سر ڈیروے دے دی مدرسو سر و دی دینی دارو سر احسان دے ونور وسائل حقا دا مسلمانانو غریب مسلمانانو پا دی حلال رزق با دی دیوین تاسو ٹول تا زمان دا درخواست دے چھ ما پا زید دے باندے چھ پا جمعاتونی میں ہو گرزوائے او چاندی را باندی او غوالائی او خیراتون را باندی پا دروازو او غوالائی خکار دے خوزن احلائی مزد دم را قربانی کیے دے شی برداشت نکڑلے شم او پدا سے قربانائی کیے دے شی زفیل نشم نما دا سے قربانائی نا او زما دا مرگری دا سے قربانائی ورکولو نا چی رومال میں پوگا چولی اگر پٹکے میں اولے اس تاکلی تراشا متاتا ہم چیارا تو یہ جماعت کی مولی سے ابتا سفارش ہو کا دی مدرسی دا پار اعلان کی اور ما دا پیزار پا زیبان دے کین ہے اور دی مدرسی لرابان دے خیر غواری لوی کار دے لوی کار دے زما ایمان دا دے کہ زما ذات دا پاری قسم دے کہ چاہتا بھی دا پینزور پو سوالو کو لیکن دا اللہ دا دین دا عزت دا پارا کزدا جولائی پا دی معاشرہ کے گرزو مو دا جمعات پا دی سفلو پا دی زیک زد ناس دی ما دا ما تا اخپل عزت اخکاری الحمدللہ اما لبی دا تین دا خو دا دم را قربانہ یم نا ناہ لائی ما نو پا زید دی باندی چ آیا تم را قربانے کے بس بیا گٹم کے بیلم پدے دم را قربانے کے چواخ لے زب پاس کے گم او یا با فیل کے گم تم ڈیر اگران خبر جی کہ دیش زب پدے دم را لوے امتحان کے چواخ لے کہ دیش زب پدے دم را لوے امتحان کے چواخ لے پاسنگ مارک سموان اخلم پاس کے دلو نمبر ہوں وہاں نخلم ولی بچے خوچے امتحان تا مخیقی کی دل استعداد و صلاحیت پکار دے دتا استعداد پکار دے او چھے کل بچے دا استعداد نوی یقینی خبر ادا دا غلطا بیا فیل کی گی اگا بیا بیلی نمبا بادا چھے ماں چرتا تو پدا سے امتحان کی دا ناکامی تا مخامخ نکی فیل میں نکی اور فیل کے دو تھا میں ور نکی مبادا کتما سر پدی میدان کے زما دا پاسکول و ارادہ دی جزد امتحان تا پرینو زما اور بغیر دا امتحان نزو زما دا مرگری دا سفر جاری ہو ساتی نبی زما تا نا یو درخواست دے چتا دا جامع عثمانیی اور دا جامع عثمانیی دا استازانو دا احسان اخبر دا بچو سرا ایر نکی زکا احسان فراموشی مکوا الانسان عبد الاحسان
لہذا احسان فرموشی بسنگوی چتو بچے دو فارغ شی او بس پمخ لاڑی وی دلی ونے جت پورا شو پمخ کسی پشات اولی زیارتنا ہاں او بیا نہ مدرسے تو گوری نہ د مدرسے سر دے تعلق وی نہ د مدرسے سر سے نسبت وی تا بہ ڈیر یو افسوس نہ کوا کہوی ادا بہ احسان فراموشی وی تو جام عثمانیے تا زڑ ورک بس تا نورس نہ واڑم یو زڑ در نہ واڑم پدی زڑ کی جام عثمانیے تا لو کون دے زے ورکا اے زڑ کی زما دا یقین دے تے جام عثمانیے تا تا زڑ ورک نو دے نتیجہ بسوی تے چ پکلی کی او پکور کے او خاندان کے کلس روپے دا صدقے یا دا زکات یا دا ثواب گوری جے زڑے دے راکڑے جا بسمانیے تا بیرا رسائے او کتن نہیں نو دوستان او رشتہ داران او اقرباو تا بوئے چرے جا بسمانیے زو غتلوں دیر خما حول لے او دمرا ضروریاتی دی کتاون کئی نو جا بسمانیے سروکا او کدا نہیں نو بیا بده شپی پیو تیارے کیوں پنی نیم اشپا کی چھ پاسی او دو رکات اوکی او دا دیدی ستر گونا تو اوخ کی مالا او بایای او خدای سر رازداری اوکی چھ خدایا تمام پی جانی نا مخلوقم خ پی جانی او دا مدرسو تا تا معلوم دا زما ذاتی توفیق نشته دی زما دا دوست رشتہ دارانو کی مسوک نشته چې زو ورته مدرسه سره تاونو کوي لک الحمد ولحمدک بالله سبحانك اللهم وبحمدك لک الحمد ولعفوك بعد قدرتك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه من الأذل إلى الأبد لما تعلق به علم الله عز وجل يا رب كائنات القرآن دير پر نور میں فل او مجلس اے رب کائنات ستا په دې کور کې درته ناست یو الله دا ماشومان بچی ښکلی بچی نورانی مخونه نیونکي بچی او په دې معصوموالو کې خدایا دا پړکې په سر باندې ایښې دا د قرآن حاملین او جماعت ستا په مخ کې دی او بیا دا د خدای ډیر لوی کرم دی چې دا اویا او نه زیات دي او اویا تعداد په عربی کې د کثرت لپاره راځي ان تستغفر لهم او لا تستغفر لهم و ان تستغفر لهم سبعین مره فلن یغفر الله لهم خدای دا اویا تعداد دی او دا اویا او نه زیات تعداد دی یا رب کائنات دې دا معصومان لاسونه تا ته اوچت کړي دي دا حاملین قرآن دي استاد پیغمبر وی و خدای وی چې اکرمو حملۃ القرآن خدای دا خو یقینا پتا ګران دي اے الله تا نه د دې معصومان لاسونو په برکت سره په توسل سره الله سوال کو خدای دا څومره حاضرین د محفل دي الله الله اللہ نامراد ہے وہ واپس کہے خدائے خالی مو واپس کہے خدائے خالی مو واپس کہے اللہ دے دی ٹول شرکاؤ جولائی د کرم خدا مہربان ہے نہ ڈکی تھی خدائے دے دی ٹول شرکاؤ جولائی او لاسنا د کرم او د مہربان ہے نہ ڈکی تھی اللہ بدید برکات و دروازے کھلاؤ کی اللہ دی امداد کی
الله دې سره د کرم او د مهربانۍ معامله وکړي. خدای دې دې جامع عثمانیه دې چار دیوالۍ کې پناه اغوستې ده. الله ته خپل برکاتو دروازې په دې کلاوي کې. الله دا د دې ماشومانو قیمتي سرمایه ده. الله دې دې حفاظت وکړي. الله دې دې حفاظت وکړي. خدای دې کې او بچې مو محرومه کړي. الله په دې بچو باندې د فتوحات او د برکاتو د ترقۍ دروازې کلاو کړي. الله د مستقبل سومره ارادي دي. الله دې بچو نه د والدینو دي د استادانو دي خدای هغه قبول وګرځي. خدای هغه په تکمیل ته ورسای دې بچو ته بهتر ماحول نصیب وګرځي. یا رب کائنات دا سومره استادان دي، دا سومره د جامع خادمان دي، انتظامیه ده. الله دلته او پیښور کې او معلمات دي. خدایه که د جامع د مجلس اعلی ممبران دي، که مجلس شورا دي، الله په ټولو ته دا برکاتو دروازې پې کلاو کړي. ټولو ته دا اجرونه او بدلې نصیب وګرځي. څوک چې د جامع عثمانیه دپاره خدای په کوم ځای کې خدمتونه کوي، الله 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 د ټولو دا خدمات قبول وګرځي. الله په دې جامع عثمانیه د فتوحاتو دروازې کلاوي کړي. خدایه د مخلوق زړونو کې القا نصیب کړي او موږ د مخلوق د دروازو نه وساتي. دار شافعي د جوړولو اراده کړې ده. خدایا تا نه غواړو، خدایا تا نه غواړو. خدایا دې د پاره بهتر اسباب مهیا کړي. خدایا موږ د قرضو په بوجونو کې ګیرو، زموږ امدادو کې، زموږ امدادو کې، زموږ امدادو کې، یا الله زموږ امدادو کې، او جامع عثمانیه د هر قسم فتنو نه او د شر نه محفوظ وساتي. خدایا د عالم اسلام د مسلمانانو الله ته فریاد درسی وکي، او د دې مظلومیت ته ژوند نه دی اوکاږي. یا رب کائنات د دې ملک ته محافظ او ناصر شي. دا ملک د هر قسم فتنو نه وساتي، د شرونو نه وساتي. الله په دې ملک ته برکات او دروازې کلاوي کی. اے اللہ تانا غواړو. دا سومره علماء حقانی او ربانی دی، د دې ته محافظ او ناصر شي. خدای دا د علماء او د دینی ادارو د مراکز او د خانقاونو الله پروانولو کې په تباکولو کې کم لاسونه ملوث دي. الله الله نیست و نابودی کې، خدای نیست و نابودی کې. دشمنان اسلام مضموم اراده په خاورو کې ملاو کې. چا درخواستونه رالیږلي دعاګانو لپاره، څه د غریبانانو مشکلات دي، دعا ورته وکړي. الله دې قبول کړي، خدای دې ټول مسلې آسانی کړي. زما دې بچو له دعا وکړي، الله دې دا نه محرومه کړي. خدای دې دا ټول بچي د دین لپاره همه وقت او همه تن قبول وګرځي. الله دې استعداد او صلاحیت نصیب کړي، بلکې د دې ټوله ساتي زو کم بچي دي، خدای ټول کامیاب کړي. خدای په ټولو د برکاتو دروازې کلاوي کړي. منگ نہ رضا شی، منگ نہ خوشحال شی. چا دا دعا گان دو پاروی لی داگی حجت رویو کے اللہ تا منگ نہ رضا شی. وصل اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اوہ جس کے لیے محفل کو نین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشم مکی ہے، مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مخدوم مرابی
ربی ہے وہی والی کل ہے اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے او شمس دہا چہرے انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے ہوں حضرت کی لچک ہے وہ شمس دہا چہرے انور کی جھلک ہے واللیل سجا کے ہوئے حضرت کی لچک ہے عالم کو دیا عالم کو دیا جس کے وسیلے سے ملی ہے او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے او میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ